وسای زمونږ الحمدلله دلته کې چې تاسو ګورئ په پښتونخوا کې په هر ګوټ کې نن هر پښتون صرف اواز یو چتای چې باچا خانی پکار نو باچا خانی سره رورولی ده کلی په کلی کور په کور رورولی او خورولی ده چې باچا خان الحمدللہ اگر چکم اگر خبرہ دا تبلیغ ہونتے کڑے وا اپا پینزہ سا وکلو باندے پدری کالو کی اپیا دا گرزے دلیو او خوا دا خبرہ کولا چھ ٹول پختنو تا یوکی دل پکار دی کنی برکی گی نن بیا او ماغا خبرہ دا چھ یا با یوکی گو کنی برکی گو نو دا نن دا تبلیغ یا دا جہاد نا کم خبرہ ندا چھ مون کور پکور کنی پکلی او گرزو او مونگ تول رایوزے شو کمونگ یا رایوزے کی گو نا دا عمران خان غنتے دا قدافی سٹیڈیم نا کھلاریان ممرا پاسی بیت بنی سے ہوئی بچہ دا سیاست کم نو تم آتا دا ہوا ہے چھ نن درزی موچی توب نشی کولے او نن موچی درزی توب نشی کولے نن با یو کھلاری دا زمونگ خاور دا زمونگ مور دا خودے مکا یو لوبغار برازی نو با زمونگ دا وطن سیاست کئی پا پنجاب کے پنجابی خپل خان کو سارا پختو کری دا پا سندھ کی سندھیان خپل خان کو سارا پختو زدہ تا پوس کو ما چی استغفر اللہ چی پا کمی خاور باندے نن یو مولام را پاسی و حکومت کئی نو نن بلے زمونگ دا خاور دا تجربہ گا دا زمونگ بیزتی کی گی زدہ ویم چی را پاسی خودے تو گر رئی دا صرف و پہ پسر کئی دا زمونگ دا پختو دا غیرت دا نوم نامی و دا جامی دا توپے دا پارٹی دا زرون چرا زئی دی کے اتفاق اتحاد پیدا کو او خپل پختون ولی دا مونگیو کو چی قومون را باندے فخرو کی انگریز با دا پختون نیرے دو پا خیبر پاس چی برا تیرے دن دا ٹوپک دا نلے بیلان دے کا پختون سر نور سنو غیرت و پختو وا نن را زئی چوم آغا پختون ولی بیا را یوزے کو او آغا جم دائی کو چی کم باچا خان بابا مونگ تا پریخی وا الحمدللہ دا آغا میان دو خپیخ کلول غالی چی دا کم ناسفندیار ولی خان او دا حیدر خان غنتی غیرت لیدران پیدا دی اغای چی مونگ سر دی نو مونگ تا دا یر عجت نیشتا انشاءاللہ تول برون خویان دی پا یوزے باندی یوزل بیا دا آواز پورتا کو چی باچا خانی پا کار دا نور حس